الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. جراندوستانو بروغرام أزياء القرآن كي سلامنا در توايو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دوستانو څنګه تاسو ته معلومه ده چې زمونږه نننۍ ورځ باندې بابرکته ورځ باندې د قرآن کریم ترجمې او د تفسیر پروګرام وي، او الحمدلله ثم الحمدلله د تقریبا د 13-15 کالونو زمونږه ترجمه او تفسیر عامیانه تور باندې او د پوهې د پاره، فهم او د تفهیم د پاره چې کم طرز باندې مونږه ترجمه شروع کړې ده. الحمدلله مونږه اووم سپارې آغاز کړی دی او د سورة المائده آیت نمبر 93 پورې مونږه ترجمه او تفسیر بیان کړی. نن به انشاءالله 94-95-96 او تر پروګرام اخیره پورې به انشاءالله لږ ترجمه او تفسیر بیانو. او الحمدلله د پروګرام په آغاز کې د درود شریف نه آغاز کوو. بابرکته ورځ ده، په دې ورځ باندې د حضور مبارک په بارگاه کې ډېر په خصوصي توګه باندې درود شریف وړاندې کیږي. په شوق باندې درود پاک وای: اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالمؤمنين إخوة. أستغفر الله الكريم العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة. دوستانو څنګه ما عرض وکړو چې د سورة مائده آیت نمبر 94 نه به آغاز کوو د اوومې سپارې نه، او چې څومره آیاتونه نن زمونږه درس کې ویلی شو نو مونږ به انشاءالله لیز وایو. دوستانو څنګه تاسو ته معلومه ده، په تیر درس کې مونږه د شرابو د جوارې او د فال او دارنګه چې کوم رسومات کافرانو د مشرکانو هغه په باره کې مونږه د قران کریم د آیاتونو پر رڼا کې څنګه تفسیرو مونږه بیان کړو، د بیانولو کوشش وشو، او په هغه په زمن کې سبا سي اهم خبرې وي. امید لرم چې تاسو به اوریدلې وي. او زه بیا یو ځلې دا وایم چې الله کلام چې دی دا د دې د پر راغلی چې بیلار انسان پلار باندی شی او پلار باندی تلون کی انسان تا دغه منزل ترسی دو کی چې کم رکاوټونه دي او کم بریکر په مینز مینز کې راځي چې پاغه ټولو باندې انسان پوی او هدایت افتشی او رهنمای ورته کامل حاصل شي. نو د دې وجه نه قران کریم فرقان حمید د آیاتونو مبارکاو کې ژور پیغامات وی، او کله ناکله ذهن لرازی مونږه خو دومره نه یو، خو بهرحال چې کوم آیاتونو کې سداسې اشارات ملاویږي چې په هغه باندې انسان وضاحت وکړي، نو بیا به یو آیات به په ټول پروګرام کې وایو. نو د دې د وجې نه بعضې خبرې ضروري وي په تفصیل باندې بیان کړو، لکه تیر پروګرام کې بعضې خبرې چونکې تکرار سره کیږي، بار بار کیږي، نو هغه په اختصار سره په لنډو ټکو کې خبرې را جمع کوو. خو کچرې مونږ ټول وګورو د قرآن کریم هر یو آیات کریمه یو ځان لا د هدایت او د خدای پاک ته رسیدو یو باب دی، یو دروازه ده، او همیشه د پاره زړه کې چې د انسان څه احساس وي هغه زما خپل احساس دا وي چې د الله کلام ډیر لوی کلام دی. تاسو سوچ هم نشئ کولی چې د خدای پاک کلام، او بیا انسان دې ته سوچو کی چې رب العالمین خالق کائنات مونږ غوندې بندگانو ته چې احکم الحاکمین دی هغه مونږ سره خبرې کړي دي، او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هغه قول او هغه مبارکه وینا د چا نه پټ نه وي، هغه فرمایل چې د کله به زما داسې اراده وشوه چې زه د رب العالمین سره خبرې وکم چې ما خبرې الله واوري، زه ورسره خبرې وکم چې په مونځ به ودرېدم
ځکه چې دا مونږ د خدای پاک سره خبرې دي. او چې کله به دا زړه وشو او زما کیفیت او وجدانیت مبدې طرف ته لاړو چې ما سره الله خبرې وکړي چې ما به قرآن کولاو کړو، ما به تلاوت شروع کړو، ځکه چې دا قرآن کریم د بنده سره خبرې دي. نو په دې نقطه باندې انسان چې خدای پاک مونږ غوندې خلکو سره خبرې کړي دي او د هغې دپاره یو لوی کتاب نازل کړی، سبحان الله، خدای پاک ډېره زیاته مهرباني ده چې سره د دې نه چې په مونږ باندې څه کوي او مونږ د کومې ښې باندې به مونږ راشو، خو هغې باوجود هم احکم الحاکمین زمونږ د هدایت دپاره او زمونږ د په لاره کېدو دپاره او الله تبارک و تعالی ته د رسېدو دپاره چې کوم رب العالمین آیاتونه رالیږلي دي. او اکثر داسې وم شي چې مدرسه کې چونکې طلبا داسې وي چې هغوی په ډیرو خبرو باندې پوه وي، نو چې دا کم باندې نه وي پوه او هغې کې انسان قدم واخلي پویولو کوشش وکړي، نو هغې کې انسان بیا ډېرې خبرې کولی شي. او طالبانو ته هم عمدغه بعضې چې کم اسرار او کم رموز مفسرینو لیکلي دي هغه خدای پاک څومره شتمن خلک وو چې هغوی له خدای پاک څومره پویه ورکړې وه، انسان په هغې باندې طلبه کرامو ته مدرسه کې خبرې ترې کوي، نو بیا د هغې یو ځان له سوري یو ځان له مذهبي خو عوام الناسو دا دې دپاره نه وایم چې قرآن کریم باندې مونږ پوهیږو یا زمونږ قرآن کریم باره کې ډېر معلومات دي، د قرآن کریم باره کې زمونږ معلومات بالکل د نشت برابر دي. که انسان قسم وکړي چې د قرآن کریم د علومو په حق له باندې زمونږ علم په منزله د عدم او په نشت کې دی، زما چې هغه انسان په دغه خپل قسم کې هم ګناهګار نه شي. الله کلام خو دا خبره مې صرف دې دپاره کول چې کلم زه قرآن کریم ته ترجمې ته د جمعې په ورځ باندې کینم، نو زه چې کلم کینم ما باندې یو تاسو یقینو کې د الله د کلام یو کیفیت ما ابتدا کې ذهن لرازي چې مونږه چرته او د الله د کلام ناست او بیا اوومې سپارې ته راورسېدو، سبحان الله، او بیا په ټي وي باندې او دارنګې تر لرې لرې پورې الحمدلله. نو دا د الله کلام دا ناسته یو سعادت غواړي، د خدای پاک کلام ته ناسته او ترجمه او تفسیر که هغه بیانول دي او که هغه اورېدل دي دا یو قسمت او خوشنصیبي او خوشقسمتي غواړي. او خدای پاک د او دا خوشنصیبي هم د خدای پاک طرف نه ده، دا هم د انسان د وس کار نه دی، خو انسان به بیا هم خپله سعی کوشش به کوي. نو خدای پاک بارگاه کې دا دعا ده چې خدای پاک زمونږ د خپل کلام سره جدایی مراولی، زمونږ د خپل کلام سره نور هم جوړ رب تعلق د عمل والا د تلاوت والا د عقیدت والا د پوهې او د ادب والا او دارنګ علم و تعلیم و تعلم والا خدای دا نسبت زمونږ هم قائم کې او زمونږ د بچو نسل در نسل قائم کې چې دا قرآن کریم قیامت په ورځ باندې په هغې خلکو کې مونږ هم راشو چې قرآن کریم د چا لاس ونیسي او ځان سره جنت ته داخلې، خو مونږ لایق نه یو او نه هغه شان د حق ادا کولی شو چې چا ادا کړی دی او څوک ادا کولو کوشش کړی، هغه نور خلک دي، هغه چا خبره چې هغه د خاورو نه لاندې خلک دي. خو بهرحال بیا هم خدای پاک نه هغه تمه امید ضرور لرلی شو سره د دې نه چې هغه خبره رایاده شوه دې پورې. ما عرض وکړو کله ناکله د قرآن کریم ته ناسته انسان کیفیت بدلی، مونږ دا تمه ځکه لرو هغې په صف کې خو نشو ودرېدی چې چا د قرآن کریم سره یو لګاو دی تړون دی، هغه خو یو ځان له خلک دي، خو لیکن دومره ضرور کولی شو چې کله به یوسف علیه السلام د مصر په بازار کې خرڅېدو او چونکې غلام و هغه وخت کې خلکو غلام جوړ کړی و، مصر بازار کې بولی ولګېده چې دا یوسف علیه السلام د حسن او د جمال او د شفقت او د نرموالي او د پوهې او د علم او د تعلیم په هر څه پور ختم و، ځکه چې د الله نبی جوړېدو والی او د الله د نبی زوی و، او خدای پاک ولا کم مقام د الله د نبی نوسی و، یو طرف ته خپله نبی بل طرف ته د نبی زوی و بل طرف ته د نبی نوسی، نو خامخا کمالات پور ختم و. نو یوسف علیه السلام چې کله بازار کې خرڅېدو نو ډېرو خلک ډېر لوی لوی گاکان پرالل چې دا زما په دې باندې شو زما په دې باندې شو،
نو چې په دې چې کم گاکانو کم سوداګرو د دې په هغه کې د دې په صف کې د خر اخیستونکو په صف کې یو زنانم ولاړه وه او هغې سره څه مخلي سیزونه و څه ضعیف څه رسی مسی ورسره وه او چا ورته وویل چې عبیده ته څه ته ولاړه یې چې زه یوسف علیه السلام اخلم او ورته چې یوسف علیه السلام د خلق په کمو کمو بولیانې په لګیږي کم کم قیمتونه په لګیږي او تا سره عبیده یو څو مخلي او زاړه سیزونه دي او ته په دې رسی باندې یوسف علیه السلام چرته اغستی شي. هغه به یې ورته ډیره قیمتي خبره وکړه او دا قیمتي خبره باندې خپلې خبرې رسکول غواړم او مخکې ترجمې طرف ته راځو. هغې ورته وفرمایه چې ما ته هم پته ده چې په دې رسی باندې یوسف علیه السلام سودا نه کیږي، لوی لوی سوداګران راغلي، خو صرف زه ځکه ولاړه یم او زه ځکه د په دغې لیست کې ځان شمارم چې زه په خپله باندې هغې خلکو په لیست کې زما نوم ولیکلی شي، هغې خلکو په لیست کې زما نمبر راشي، هغې خلکو سوداګرانو کې زما نوم شمار شي چې دا هم د یوسف علیه السلام سوداګره ده. نو مونږ هم دا وایو چې هغه خلک چرته چې د الله د کلام ترجمه کوي، د خدای پاک د کلام معنی خلکو ته بیانوي، هغه خلک چرته چې کم خلک بیانونکي وو، نه هغه خلک شته او نه هغه خلک شته چې کم اوریدونکي وو. خو بهرحال مونږ به بیا هم وایو چې مونږ به په هغې خلکو کې ځان شمار کړو لکه څنګه ابی د رسی باندې د یوسف علیه السلام سودا کوله او سوداګرانو کې ځان شمارلو. مونږ به ممدا وایو چې رب کریمه مونږ د دغه شمیر نه مه وباسي، مونږ د ابی غوندې بیکاره او مخلی یو، خو لیکن مونږ بیا هم په دغې سوداګرانو کې خدای پاک راولی چې دستا کلام ته څوک کینی او دستا کلام څوک اوري او دا نسبت ته او دا تعلق ته الله کریم زمونږ په بچو کې مراولی او نسل در نسل دا فخر دی او دا لوی فخر دی. خبره مدې پورې کوله چې نن یو ځلې بیا د قرآن کریم د ترجمې او د تفسیر پروګرام دی. نو مونږ به آغاز کوو د سورت مائده آیت نمبر 94 د اوومې سپارې آغاز کې. دوستانو کچرې مونږه د دغې آیات کریمه تفسیر طرف ته ځو نو بیا به بل آیات کریمه هم د دې سره تړلی شوی دی او بلکې ورسره 96 آیات پورې دا ټوله کیسه یوه کیسه ده. خو زه وایم چې دا کیسه مونږه راجمع کړو، دا ټولې خبرې مونږه وکړی شو. خو کچری پروډوسر صاحب وایي نو مونږ به یو وړه شان د دمې طرف ته لاړ شو د دې دپاره چې کم تفسیر مونږه شروع کوو چې په مینس کې بریک رانه شي او مونږ په تفصیل باندې مونږه خبرې اترې وکړو. نو مونږ به لاړ شو یو وړې دمې طرف ته او دمې نه بعد دوباره راځو او د دغه آیاتونو تفسیر په تفصیل سره بیانول غواړم او چې په دې آیاتونو باندې تاسو پوه شئ چې خدای پاک مونږ ته څه فرمایي. زو وړې دمې طرف ته چرته مزه مونږ سره اوسې واپس بیا راځو. دوستانو یو ځلی بیا ضیاء القرآن د ترجمې او د تفسیر پروګرام کې زړه د کومې نه ستړي مشي او هرکلی وایو، دعاګویو تاسو د پاره. الله کریم مو سره زمونږه د ایمان خواږه نصیب کا. دوستانو مونږه آیاتونو مبارکو طرف ته راځو د مینه وړاندې لکه څنګه مونږه آرزو کو. اصل کې حضور مبارک دا یاد ساتي چې حضور مبارک په ژوند کې یو حج کړی وو او حضور مبارک په ژوند کې څلور عمرې کړی وې. څلور عمرې بیا پاکی تفصیل دے حضور مبارک یو عمره قضا هم کړی وا، حضور مبارک تلی و. خو لنډه ده زبه دې طرف ته راشما چې حضور مبارک عمره ته روانو او د عمره په دغې لاره کې یو ځای راتلو د مدینه منورې نه چې کله مکه معظمې ته حضور مبارک د 1500 یا 1600 یا 1100 درې واړه اقوال شته د صحابه کرامو سره روانو. د حضور مبارک دغه یو نیم زر کم و بیش اصحابه کرامو سره چې کله مقام د حدیبیه ته ورسېدل نو مقام د حدیبیه کې کیسه داسې جوړه شوه چې کافرانو ته مشرکانو ته پته ولګېده، چونکې حضور مبارک علیه الصلاة والسلام د مدینه منورې نه راغلی، مکې معظمې نه راغلی او مدینه منورې ته. نو مدینه منورې نه حضور مبارک د عمره اراده وکړه.
نو کافرانو سره دا تشویش پیدا شو، یو بل سره میټینګ وکړو، ډیر لوی تفصیل دی په دې کې. او دا میټینګ سره وکړو چې د حضور مبارک چې کله د یو نیم زر اصحاب کرامو سره را روان دی، نو دا اراده داسې لري چې دا په مکه معظمه باندې حمله کوي او موږ نه هغه بدله اخلي چې کوم په جنگ بدر او جنگ احد او دارنګې په نورو غزاواتو کې کیسې شوي وي او موږ د کلي نه ویستی او حضور مبارک. نو لحاظه دوی داسې اراده ده چې د مکه معظمه باندې حمله کول غواړي. دوی خپل منځ کې پلاننګ وکړو. د پلاننګ نه بعد کیسه دې طرف ته راغله چې حضور صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم سره د اصحاب کرامو په خپل منځ کې مشوره وکړه چې مونږ رایسار کړي وو. نو کافرانو دا ورته وی چې تاسو حدیبیه مقام نه مرا خوځیږئ او تاسو عمرې له دې ځل مه راځئ. بیا د حضور مبارک حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنه لیږلی و، هغه یوازې د طواف اجازت ورته ملاو شو. عثمان غنی رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل چې زه حضور مبارک د خپل مقصد دپاره رالیږلی یم او زه هغه طواف هډو کومه نه چې په کم طواف کې ما سره حضور مبارک نی موجود، نو بس که مال اجازت راکویم زه طواف نه کومه. غرض مدا چې حضور مبارک په صلح حدیبیه په مقام کې کافرانو رایسار کړي وو او ورته ویې چې تاسو به عمرې له نه راځئ. مینځ کې مذاکرات روان وو، خبرې اترې روانې وې، راده شي راده نه شي. کافرانو مینځ کې خپل میټینګونه وو، اصحاب کرام خپله په انتظار باندې وو، احرام په حالت کې وو. اصحاب کرام چونکې عمرې له روانو نو خامخا احرام یې اچولی وو. نو دې د وجې نه اصحاب کرام چې کله په دغې حدیبیه په مقام باندې کېناستل، نو لازمه خبره ده کافرانو خبرې اترې او د اصحاب کرامو خپلې خبرې اترې په مینځ کې مذاکرات وشول. نو د ورځې شپې په دې مینځ کې تیرې شوې. نو اصحاب کرام خو احرام په حالت کې وو او د خدای پاک امتحان په دې قرآن کریم په دې آیات کې ذکر دی. نو چونکې احرام په حالت کې ښکار کول لکه څنګه آیات کریمه کې راځي، د ځمکې ښکار چې دا ناروا وو، نو الله تبارک وتعالی د دغې صلح حدیبیې په دغه انتظار کې ډیر داسې مارغان او داسې ځناور چې هغه په لاس باندې رانیولی کېدل لکه ځنګلي ځناور وو، ځنګري څاروي وو، او هغه په نیزه باندې هم نږدې والی کېدل چې بس زخمی کې او ځان ته رانږدې کې په لاس باندې هم رانیولی کېدل، که منډه د پسې والی وای په منډه په لاس باندې هم را برابرېدل. نو یو امتحان وو دا هر څه الله پاک ولا نږدې نږدې راوستل د دې لپاره چې دوی رانیسي که نه رانیسي. نو الله تبارک وتعالی دغه آیاتونه په دې آیات کې ارشاد فرمایلو چې یا ایها الذین آمنوا لیبلونکم الله بشیء من الصید تناله ایدیکم ورماحکم لیعلم الله من یخافه بالغیب. الله فرمایي چې ایماندارو، الله پاک تاسو امتحان کې واچولی د ښکار نه چې تاسو لاسونه هم د ښکار ځناور ته رسېدل، ورما حکم او د ستاسو نیزې او د ستاسو چې کوم د هغه دپاره جهادي چې کومه هغه وي هغه هم تاسو ورته رسېدل، څه ته نیزه ویلی شي. او د دې دپاره الله پاک در باندې دا سروي را مات کړل چې د الله پاک نه د غیبوبت کې الله پاک نه څوک یریږي چې دا خلک الله پاک راخکاره کی چې خلکو ته پته ولګي، الله پاک ظاهره کی راخکاره کی چې څوک دی هغه خلک چې د الله پاک په غیبوبت کې د دوی د الله تبارک وتعالی نه یریږي. الله خو نه دی غیب د بندگان په سوچ او فکر باندې، چونکې د انسان باندې دا یو کیفیت دی چې ما څوک نه ویني. نو رب العالمین په دې الفاظو کې بالغیب کې په دې خبرې طرف ته اشاره وکړو چې غایبانه د الله پاک نه څوک یریږي. او امتحان وایم دې ته چې یو شی تا ته میسر شي، یو حرام پیسې درته مخې له راشي، هغې باوجود یې وانخلې. او که یو کس وي هغه وایي چې زه حرام نه کوم او حرام نه خورمه، او روپۍ ورته چېرته د حرامو چېرته موقعه ورته میلاو شوې نه ده، نو خامخا به وایي زه حرام نه خورم. خو چې کله میلاو شي او هغې نه بعد انسان ونه خوري، دا په حقیقت کې کامل ایماندار ده چې په دغه امتحان کې انسان پاس شي. نو رب العالمین یو امتحان د پاره ولا سروي راولېږل چې دا صحابه کرام فلحال په احرام په حالت کې خو ورته ما ویلي چې تاسو به ښکار نه کوئ، نو ښکاري ځناور ما ورته راوستل چې څوک ښکار کوي که څوک ښکار نه کوي. بیا الله فرمایل چې که د دې نه بعد هم چې ما ښکار منع کړی دی حالت احرام کې، نو کچر دې نه بعد هم چا ښکار وکړو
نو الله فرمایي فله عذاب علیم، د دغه انسان د پاره دردناک عذاب دی. نو بهرحال رب العالمین په دې موقع باندې د آیاتونه هم نازل کړل، او په دې موقع باندې گویا د اصحاب کرامو ستاینه هم ده، او ورسره ورسره د اصحاب کرامو تربیت هم دی، او د امت مسلمه صلی الله علیه و آله وسلم مبارک د پاره امت محمدی علیه الصلاۃ والسلام د پاره په دې کې احکامات هم پکې پراته دي. او په دې کې دې طرف ته هم اشاره ده چې انسان چې کله احرام په حالت کې وي، او لکه څنګه وروسته آیات کې راځي هم چې انسان بیا ښکار نه کوي، او دا تاسو بوای چې دا ښکار په عمرې په دوران کې څوک کوي؟ اصل کې مونږ خو اوس جهازونو کې ځو، او ابدې ځای کې کښېنه، او دوه نیمې ګنټې بعد مدینه منوره کې یا مکه معظمه کې ایرپورټ باندې کوشو، یوه نیمه ګنټه پوکن دوه ګنټې کې ایرپورټ نه مکه معظمې ته لاړ شه. نو مخکې زمانه کې خو پیدل مزل به وي چې دا کم څومره د مونږ نه وړاندې چې کوم لا د بحري جهازونه هم ډېر رواج نه و، خلک به پیدلو باندې تلل، خلکو سره به سورلی وي، او په میاشتو میاشتو باندې به لاړل. داسې به وي چې په یو کال کې به حج کولو، پنځه شپږ میاشتې به دې مخه تېر شول، هلته به حج وکړو، پنځه شپږ میاشتې به بیا خپلو کورونو ته راتلل. نو تاسو اندازه ولګوئ چې د افغانستان نه او د ایران نه او دارنګه د ترکی د دې طرف نه چې څومره لرې خلک دي، او مکه معظمې له به څنګه ځي، دارنګه چې نور چې کوم مغربي ممالک دي هغه څومره لرې دي. دارنګه اسلام خو هر چرته خورو، د فلسطین نه مسلمانان به راتلل، او دارنګه د شام نه او د مصر نه، او دارنګه چې څومره اسلامي بلاد و مسلمانان اوسېدل، د مختلف علاقو نه به خلک پیدل تلل. نو چې پیدل به تلل یا په سوارلو باندې تلل، نو په هغې کې به لاره کې به ځنګلې راتللې، په لاره کې به خوړونه راتلل، په لاره کې به دریابونه راتلل. لازمه خبره ده دریاب ښکار به ورته میلاوېدو، او د خشکې ښکار به ورته میلاوېدو. نو الله پاک ورته د دریاب ښکار روا کړو، ځکه چې هغه کې بل څه چانس نه میلاوېږي چې اوبو کشتۍ کې وي، خوراک وغیره ختم شي، نو انسان بیا څه کوي؟ د دې د وجې نه رب العالمین خالق کائنات ارشاد فرمایلو چې تاسو په دې کې خدای پاک امتحان کې واچولی، چې تاسو لاسته دا خبره را رسیدلې ده، نږدې ده چې تاسو سروي راونیسئ، ځناور ځنګلي راونیسئ، ویم خوری او دارنګې راویم نیسئ، خو هغې باوجود هم الله تبارک و تعالی دا منې فرمایلی وو، او ام مسلمانان اصحاب کرامې په امتحان کې واچول. په دې آیات کریمه کې دا یوه خبره دا ذکر ده، په 95 نمبر آیات تفسیر بم زبان کې بیا ترجمې لپاره یو طرف باندې راشو، او هغه دا چې الله تبارک وتعالی فرمایي چې اوس کچرې چا دا ښکار وکړو په حالت احرام کې ښکار وکړو، نو ګناه خو ګناه اسم ده، صحیح ده، خو لیکن په دې باندې یو قسمه یو جزا یو فدیه هم په ده باندې لازمیږي. لکه مثال طور پر یو کس ته په ناروا قسم وخوري او بیا یې مات کی، نو ګناه په ګناه ده، او کفاره به درې روژې به نیسي، غلام به ازادي، یا لس مسکینانو ته به روټۍ ورکوي، نو دی په دنیا کې سزا ده. دارنګه یو کس ته قتل وکړو، هغه ته خو د قتل ګناه به میلاویږي، خو په دنیا کې سزا یې دا ده چې هغه به هم قتل کولی شي. دارنګه یو کس ته اخلاع وکړو، ګناه ده، خو لاس به هم ترینه کټ کولی شي. دارنګه چا په احرام په حالت کې ښکار وکړو، نو الله پاک هغه سزا دنیاوي سزا ورته ذکر کوي چې په دنیا کې به بیا څه سزا وي. دنیا کې رب العالمین چې کومه کفاره ذکر کړې ده هغه دا ده چې تاسو ماته په دې الفاظو متوجه شئ، نو په لنډو ټکو باندې به پوه شو او بیا به ترجمې طرف ته راشو. او هغه دا الله پاک ارشاد فرمایي چې ومن قتله منکم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم. نو چې کله یو زناور انسان په حالت احرام کې قتل کی او ښکار یې وکړو، قتل یې کو، یې رانیوه یا مړ شو، په دې صورت کې اگر چې مذاهب دي پکې، خو مونږ به خپلې مسلې طرف ته خپل مذهبي موقف طرف ته راشو، هغه دا چې دوه عادلان کسان به اندازه ولګوي چې دا حاجی صاحب په یا معتمر چې څوک عمره کوي او په حالت احرام کې دا څاروی قتل کو، دا به د څو روپو وي. نو دا اندازه به ولګولی شي، مثال طور پر ګډی پکې قتل کړه یا چیلی پکې قتل کړه، اندازه به ولګولی شي چې دا ګډه یا ګډ یا چیلی دا د مثلا د 40,000 روپو دوه منصفان به فیصله وکړي. نو دغه 40,000 روپو صدقه به کوي، او دې چې کم
غدی حساب مطابق د سرسیه په حساب مطابق با یا پیسې ورکي یا غلا اناج وغیرہ واخلي او هغه به ورته ورکي. تفصیل بګه زیات مذهبونو طرف ته چې کم یو قیمت به ورکي کداغه مثل ساروی بالا لئی. بہرحال موږ به دا وایو چې داغه قیمت مطابق به ساروی واغستل شي یا داغه قیمت مطابق به پیسې ورکړي شي یا داغه قیمت مطابق چې کوم پیسو باندې غلا اناج وغیرہ کیږي فقیرانو تبي ورکي د سرسایي حساب مطابق. اوس کچره داسې و چې چا سره مثال پیسې نشته نو سبا کوي نو قرآن کریم بیا بل او فرمایله یا به داغه په مثل زناور یا داغه په مثل باندې پیسې او یا داغه په حساب او کتاب مطابق مثال طور پر پیسې 40,000 اخلي. ما مثال کې عرض کې 40,000 چې مثال طور پر درینیم 100 روپے فیکس ورکي یا درینیم 100 غلا ورکي نو څو کسانو باندې به دا 40,000 روپے تقسیم شي چې څو کسانو باندې تقسیمي کی دا فقیر دا تعداد مطابق د فقراو د تعداد مطابق به دا کس بیا روجی نسی کچا سره پیسې نه وي نو چې 40,000 په تقسیمې 350 تقریبا نن سبا د حساب مطابق شي نو داغه اندازې مطابق څومره فقیرانو ته به دا 40,000 تقسیم شي نو هغه فقیرانو تعداد مطابق کچا سره پیسې نه وي او دانشي ورکولې نو دا کس بیا هغه تعداد مطابق به خیر ډیری روژې به پکې بیا نیسي. نو چې روژې اونیسي نو دغه انسان چې دا کم احرام په حالت کې د ښکار کړی دی نو د کفاره چې دا به په دنیا کې ادا شي. پاد شو دا خبره په آخر د آیات 95 کې چې کمو کسان اوس دا کار کړی مثال طور پر کم عمره کې وو یا کم حج کې راتلل او په حالت احرام کې وو او هغوی دا ښکار کړی دی شکار کړی دی نو الله په فرمایي چې چا کړی دی تیر په تیر او هیر په هیر د هغوی ګناهونه معاف دي. د دې نه بعد به انسان د پاره دنیاوي کفاره هم وي فدیه هم به وي او دارنګه آخرت کې به هم د دوی د پاره عذاب علیم وي او عذاب دردناک به وي. نو دې وجې نه رب العالمین په دې آیت کریمه کې ارشاد فرمایي په دغې دواړو آیاتونو کې او بیا مخکې آیات به د دمې نه بعد به بیا ووایو. راځو ترجمې طرف ته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دا شارٹ کٹ الفاظو کی متاسو تا ذکر کو تفصیل طرف ته بکلا نړو زکه چې وخت اختصار د وجینا. یا ایه الذین آمنو اے د ایمان خاوندانو لیبلونکم الله خامخا بتاسو ازمائش کې او امتحان کې اچي بشین پیوسی سره من سویدې د ښکار نه تنالو چې رسیږي ایدی کوم دستاسو لاسونه ورې ما حکم دستاسو نیزه لیعلم الله چې ښکار کی او ظاهر کہ اللہ پاک من یخافو چې څوک یې ریګی د الله نه بالغیب غایبانه فمن اعتدى بعد ذلک د دې احکامات نازل دونه بعد هم چا تجاوز وکړو فله عذاب علیم د دې لپاره دردناک عذاب دی. اوس کچری چانه دا کارو شو هغه د لپاره دنیاوی څه سزا ده. الله فرمایي یا ایه الذین آمنو اے د ایمان خاوندانو لا تقتلوا الصیدا تاسو مقتل کوي ښکار لرا وانتم حرم چې کله تاسو په حالت احرام کې وای. باقی ښکار جایز دی ضرورت لپاره او مباح دی د ضرورت لپاره بغیر د ضرورت نه د خپل شوق پوره کولو لپاره او ځان شغل کولو لپاره نو هغه بیا علماو مکروه لیکلی دی او نور ښکار جایز دی. څه خبره پکې نشته او چې دا کم ناروا دی دا حالت احرام کې انسان دپاره. ومن قتله او چا چې ښکار قتل کړو منکم ستاسو نه متعمدن په زوره باندې اراده یې د قتل کولو وه فجزاء مثل ما قتل من النعم نو په مثل د هغه زناور چې د قتل کړی وي نو دی به بل زناور علالی د هغه په مثل باندې به قربانی کوي. خو لیکن اوس دا به څوک وایي چې دا دومره دی او دومره روپو دی او به دې مقدار باندې دی. فرمایي یحکمو به زوا عدل منکم فیصله به کوي دوه انصافداره د ستاسو مؤمنان نه هدیا بالغ الکعبۃ چې رسول کیږي به خانقاب شریفې ته او کفاره تو طعام مساکینه او یا به کفاره وي فقیرانو ته. یعنی یو خو ګډ دی یا د هغې په مثل باندې یا که هغې په مثل باندې خوراک ورکول دي مسکینانو ته او عدل ذالک سیامن لیزوق وبال امره او یا به په برابرۍ د دغې فقیرانو باندې څومره فقیرانو باندې پیسې تقسیم شي د فقیرانو د تعداد مطابق به روژې نیسي د دومره ډېر روژې او د دومره ډېرې پیسې زرګونو باندې
الله فرمایلی یزوق و بال امره د دې د پاره چې دې د خپلو کرتو تو مزه او سکی یعنی دا کم کار چې کړی دی دا ناروا کار احرام پرد کی کور کار کړی دی د دغه ګناه و بال او سکی او پادشو کچا مخ کې کړی عف الله عما سلف او الله پاک درگزر کړی معافی کړی دا او کسانو ته چې کم کسان مخ کې تیر دی او کم کارونه کړی دی د ښکار نه ومن عاد او سوچ دوباره اعاده وکړي یعنی ښکار وکړي د دې حکم نه بعد فینتقم الله منه نو الله به انتقام واخلي دغه انسان نه چې پس دغه حکم نازلېدو نه بعد هم د احرام پرد کې ښکار کوي والله عزیز ذو انتقام الله پاک او الله پاک چې غلبې والا دی او انتقام اخیستونکی دی په اسانه سره زو دوستان یو وړې دمې طرف ته او مخکې آیت کریمه کې هم یو دوه درې خبرې ذکر دي هغې هم تفصیل بیانو وړې دمې نه بعد چرته مزه موږ سره اوسې واپس بیا راځو دوستان یو ځل بیا هرکلی وایو او سلامونه وایو مونږه که چیرې تفصیل باندې پوه شوي نو مزید زیات تفصیل ته به ضرورت نه وي چونکې د صلح حدیبیه په موقع باندې اصحاب کرام چې کله ایسارو هغوی ته د ښکار څاروي او ځناور به نږدې راتلل او د څاروي او د ځناورو او دارنګې خاص کر د احرام په حالت کې د ښکار کولو چې کوم احکامات هغه تاسو ته په تفصیل باندې بیان شول خو بهرحال دوستانو مخکې چې کوم آیات کریمه دی که چیرې اوس یو حاجی دی عمرې له ځي یا حج له ځي او هغه په بیړۍ کې ځي په سمندري جهاز کې ځي او هغوی ته د ښکار مکر راغله ضرورت راغی نو الله تبارک تعالی مهرباني دا ده چې د اوبو ښکار حالت احرام کې جایز کړی نور خو هسېم جایز دی خو حالت احرام کې الله تبارک تعالی جایز کړی دی ځکه چې په انسان په اوبو جهاز کې وي خوراک سکاک وغیره ختم شي نو هغوی سره بله چاره نشته د ښکار نه علاوه ځکه چې هغوی خو لاندې راټوب کولی هم نشي اوبه دي او زر یو ځای ته رسېدی هم نشي د اوبو مزل دی او د شګو مزل او د اوبو مزل خو ډیر ګران او اوږه دي نو بهرحال رب العالمین ارشاد فرمایل چې کوم ښکار دی هغه هم جایز دی او چې کوم خوراک دی د هغه والا د اوبو والا هغه هم د ستاسو دپاره جایز دی یعنی که چیرې چا ښکار وکړو په دې کې تفصیل دا دی چې ښکار د اوبو او خوراک د اوبو نه څه مطلب دی یعنی ښکار مطلب دا چې کوم مایان دي د موږ مذهب موقف مطابق چې کوم مایان دي هغه تاسو نیولی شي او تاسو ښکار کولی شي چې کوم ژوندي دي او دارنګه خوراک مراد دا دی چې کوم کم مردار مړه شوي دي څه وجه نه خپله نه د څه د وجه نه مړه شوي دي او هغه په اوبو کې روانو او یا اوبو راګزار کړي وو نو لحاظ هغه هغه هم د محرم د پاره په حالت احرام کې هغه هم جایز دي همدارنګه که چیرې انسان د خوراک نه علاوه مفسرین فرمایي ملغلرې پکې میلاو شوي په لاره کې احرام په حالت کې یا په لاره کې میلاو شوي د دریا په غاړه باندې میلاو شوي یا مایان رانیول او چې کوم جالې خور کړي په هغې کې ورته څه ډایمنډز وغیره میلاو شول نو هغه هم جایز دي په هغې کې څه خبره تر نشته نو ځکه علما کرام صید البحر و طعامه و صید البحر و طعام البحر کې علما وضاحت کین او هغې لنډو الفاظو کې متاسو ته د ډیرو تفاسیرو طرف ته اشاره وکړه نو بهرحال چې کوم د اوبو په سفر باندې ځي او حالت احرام کې وي نو هغه د پاره ښکار چې جایز دی او دا خبره هم دوستانو یاد ساتئ چې زموږ فقه حنفي مذهب مطابق د امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه چې کوم ځناور د هغه واله دي د اوبو واله دي هغې کې چې کوم مایی دی دا زموږ په مذهب باندې جایز دی مایی کې چې هر قسمه قسمونه دي خو چې اطلاق د مایی په کېږي د فش په کېږي د مچلی په کېږي که هغه هر څنګه وي که هغه رنګ هر څنګه وي او که هغه ترتیب کې هر څنګه وي که تخلیق کې هر څنګه وي خو چې کم شی مایی ګڼلی کېږي نو هغه چې دا جایز دی پاتې شو جینګه به هم زه دا ووایم یو خاص قسم داسې شوبلی شان دی مایان دي واړه واړه سپین
نو هغه د جینګ ورته ویل شي نو دا جایز دی که نه دا جایز؟ اصل کې لکه څنګه ما عرض وکړو د نور چې کوم فقه مالکی دی یا فقه شافی ده هغوی خو ورته اسم جایز وایي، خو زمونږ فقه حنفي په حواله سره کچرې دا جینګ چې کوم وي دا دا شوبلې په شان دی چې کوم تاسو ګوګل کې سرچ کولی شئ، موسم سرچ کولی شئ، جینګه تاسو ورکئ نو هغه تصویر به تاسو ته راشي چې دا خوراک جایز دی که نه. خلک یې په ډېر شوق باندې خوري، کړایانو کې هم خوري او په سکور باندې په کویله باندې پوخ شي هم خلک یې خوري، نو بهر حال دا جایز دی که نه دی جایز؟ په دې حواله سره علما کرامو دا رائے ده چې آیا دا د مایانو کې راضي که نه راضي. که د مایانو کې راضي، د مایانو په اقسامو کې قسمونو کې راضي، نو مایی دی او مایی که هر قسم وي جایز دی، لہذا جینګه مایی چې دا هم جایز دی. او چې کوم علما په حشرات اوبو کې حشراتو کې راولي لکه اوبو کې مایان ماران هم شته پکې او دارنګې مختلف قسمه لکه څنګه په خشکه باندې کم حشرات الارض کیڑے ماکوڑی دارنگی پوبو کې هم پومدغی تر دې پورې چې اسنی اس هورس گاڑا دا زمکه والا مشته دارنگی دا پوبو کې مشته زکه چې دوبو ډیر بشمار مخلوقات دي. نو موږ مذهب دا دی چې دا میان چې دا جایز دی، نو کچرې دا جینګه په میانو په زمره کې راځي په اقسامو کې راځي لہذا جایز دی. او څوک وایي چې نه حشرات الاب کې راځي د اوبو په حشرات کې راځي، نو لہذا هغه بیا علما ورته ناجایز وایي. خو بیا هم علما کرامو ډیرو علما کرامو دا موقف دی چې دا هم مایی دی او ډیرو لغاتو او د ډیرو تحقیقاتو نه بعد چې کوم تحقیق دی هغه علما دا وایي چې مایی چې وشمارلی شي نو شمارل دی علما او دی لہذا جینګه مایی دی او مایی چونکه جایز دی لہذا جینګه خوړل هم جایز دی. نو بہرحال دا آیات کریمه کې یو خبره نیمه مزیات وکړه ستاسو د پوهې د پر رب العالمین خالق کائنات ارشاد فرمایي احل لکم صید البحر، حلال کړی شوی دی د ستاسو د پار ښکار د ښکار د سمندر و طعامه او خوراک د سمندر متاع لکم دا ستاسو حاجیانو وغیره د تاسو د پارم خوراک دی او فایده اخیستو سیز دی ولی سیارتی او دارنګې د مسافرو د پاره یی ضروری خو نه چې خلک د هغه کې کشتۍ کې صرف د عمرې د پاره لاړ شي، دارنګې نور مسافر به وي چې بل ځای کې بیکار روزګار وغیره وي هغوی د پارم جایز دی. او بیا الله فرمایي وحرم علیکم صید البر او حرام کړی شوی دی په تاسو باندې د خشکې د ځمکې ښکار در باندې حرام شوی، خو کله ما دمتم حرما چې کله تاسو په حالت احرام کې وئ، حالت احرام کې وئ نو بیا به هغه به نه کوئ، ښکار به نه کوئ او نور مال لکه څنګه عرض وکړو ښکار د ضرورت دپاره کولی شئ او د شوق دپاره ښکار چې دا مکرو دی، ځکه چې بې ځایه ځای زناور قتل کول، بې ځایه ځای د ځنګلي زناور قتل کول چې شوق پوره کوي پیسې، لکه څنګه د ډیرو خلکو دا شوق هم دی چې کم څوک د ځنګلونو سره نږدې اوسیږي او مخکې بادشاهانو به هم دا کیسې ډیرې کولې. بهرحال رب العالمین فرمایي واتقوا الله، او دا ټکی ډیر زیات دروند دی دوستانو، ډیر دروند لفظ دی. الله فرمایي واتقوا الله، الله نه ویریږي، الله نه ویریږي. ډیرو ځایونو کې الله پاک د عذاب نه یرولی یو، الله پاک د عذاب عظیم نه، د عذاب علیم نه، د اور نه او د قبر عذاب نه او د قیامت د سختو نه هغه ټول یرول په خپل ځای باندې، خو لیکن واتقوا الله او د الله نه یره دا ډیر ګران کار دی او دا ډیر د عظمت والا سیز دی. او ځکه علما فرمایي خبره برانه اوږده شي خو زه به په دې الفاظو باندې اختتام طرف ته لاړ شم. کمال دا دی چې انسان الله نه ویریږي او بیا ورپسې درجه دا ده چې د الله د عذاب نه ویریږي. نو د الله د څه مزاجونه داسې وي چې وهل ټکول دي او څه عذابونه دی چې پلار مو ونه وهي او بل زوی دا سوچي چې پلار مه خفه نه شي، دې دواړو کې ډیر زیات غټ فرق دی. نو یو د الله د عذاب نه یریدل دي، دام د الله نه یره ده خو براه راست نه، او یو دایی چې دا کار ځکه نه کوم چې الله خفه کیږي، الله نه یریږم، او یو دایی چې ماله به الله عذاب راکړي، دې دواړو کې فرق دی او دا لوی کمال دی، ځکه دا ډیر درانه ټکی دی. خدای پاک د مونږه خپله یاره نصیب فرمایي، تقوا څومره لوی تاج دی، الله کریم دی مونږ نصیب فرمایي. واتقوا الله، الله فرمایي الله نه ویریږي، الذی الله غزات دی
الیه تحشرون چې دې طرف ته به تاسو ټول راجم کولای شي، یعنی تاسو به الله په حضور کې راجم کیږئ او راجم کولای به شي که تاسو خوښ یې او که نه، ځکه د مجهول صیغه ده تحشرون، تاسو به راجم کولای شي الله پاک په بارگاه کې، نو الله نه ویریږئ او د الله نه یره ده الله کریم زمونږه نصیب فرمای. درود شریف په شوق باندې وای، اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، أمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. رب كريم هذا استاذ كلام تلاوة مشو ترجمة مشو أو ترجمة وتفسير مش كم علماء ولي كلي ومات قد مونغا بيان خدايا پاكا مونغ لعمل كل توفيق نصيب فرماي، خدايا پاكا دا خبل ذاتنا دا تقوى ودا يري توفيق را نصيب فرماي، خدايا پاكا دا متقيان و پلست كي مشمار كي، رب كريم دا پرزگاران و پلست كي مشمار كي، دا هدايت حاصلون کو پلیسٹ کی مشمار کی، رب کریمہ د خپل د دین خادمانو کی مشمار کی، د خپل د دین د قران کریم د مبلغینو کی مونږ شمار کی، رب کریمہ هغه خلکو کی مونږ شمار کی چې کم خلق نو خلق د ستانه راضی دی او کم خلق نه رب کریمہ ته راضی، رب کریمہ زموږ حاجتونه پورو فرمای، د قران کریم احکامات او بیانول یو ځان لمزه د خدای پاکه دې کی زموږ زیادت نصیب فرمای، خدای پاک زموږ نسل در نسل د قران کریم د خیر نه محروم مکړي کی، رب کریم د قران کریم مبلغین زمون نسل در نسل کی خلق پیدا کی، دنیا د تیر بشي خدای د خپل دین معاونین پیدا کی، د خپل دین محافظین پیدا کی، خدای هغه محافظین او معاونین کی مونږه او زمونږه نسلونه راوستل کی، سمره خلق د دعا هیله او تم لري با برکت درس او شو با برکت ورځ ده، رب کریم سره زمونږ نیمګړې پورو فرمای، رب کریم سمره زمونږ نه دعاګانې غوښتلې شوې دي، مونږ د دعاګانو لایق نه یو، دا غو یو حسن ژوند دی، رب کریم جولې د خیر نه ډکې کې زمونږ د دعا سره د درس سره د تیر شوې دعاګانو عبادتو درسونو خدماتو سره د آینده په ژوند کې د ستا د عبادتو د ریاضاتو او د دعاګانو د هر قسمه د ستا د رضا د پاره د جمله عبادات و زمونگا توفیق سر دا شرف قبولیت نصیب فرمائی، امین یا رب العالمین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.